چې ورانه دیره وه د یو څو سلو خښ پکې نیمګړي ارمانونه وو. زه چې د خپل ځان په خوا کې کېناستم دغه یو غزل به ووایم چې ګل رجېدلی دی چمن چوپ دی د خوشحالۍ امن مسکن چوپ دی ظالم پرانستې تڼۍ ګرځي دلته څه ورته نه وایي څښتن چوپ دی زما د مرګ پوښتنه چا وکړله په قتلیام مې ټول وطن چوپ دی زما د مرګ پوښتنه چا وکړله په قتلیام مې ټول وطن چوپ دی دا زه چې جاړم ګیله مې کېږي زما په حال زما خوږمن چوپ دی امیره شور د خاموشۍ مې وجني بلبلان غلي د ګلشن چوپ دی. ډېره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خو د قاري صاحب د بلنې ډېره زیاته مینه او مننه او زما دپاره ډېره د فخر خبره ده چې زه نن د میا صاحب په مخ کې شعرونه ویم. نو ټیم نه ضایع کوم څه شعرونه درته ویمه چې دا خو روح پتا بایللي خلک ډېر دي دا خو روح پتا بایللي خلک ډېر دي ګینې نفس مې وایي ښکلي خلک ډېر دي او نیم په نیمه پښتانه بې ګناه مړه دي مونږ کابل پسې لیکلي خلک ډېر دي نیم په نیمه پښتانه بې ګناه مړه دي مونږ کابل پسې لیکلي خلک ډېر دي وایي د امن شمع کندو کې چېرته بله وینم د جهالت تیرې تر لرې چاپېر چله وینم د امن شمع کندو کې چېرته بله وینم او د جهالت تیرې تر لرې چاپېر چله وینم او زما دا کرکې به له تا نه ولې کرکه نه کوي درد د یوې حادثې سوړ نه وي چې بله وینم زما دا کرکې به له تا نه ولې کرکه نه کوي درد د یوې حادثې سوړ نه وي چې بله وینم او چې د وطن په شهیدانو یې مدام نم توی کړی د خوشحالۍ اوښکې به دې سترګو کې کله وینم چې د وطن په شهیدانو یې مدام نم توی کړی د خوشحالۍ اوښکې به دې سترګو کې کله وینم. دغه بل غزل وایي وصال یې راکړئ بس یو ځل ووجنئ بیا مې د حسن په بدل ووجنئ که زما قدر ورغلی قام له تاسو زما په شانتې بل ووجنئ که زما قدر ورغلی قام له تاسو زما په شانتې بل ووجنئ او د امن تهم د لسیزې ګورئ دا د دوزخ مارانه ول ووجنئ د امن تخم د لسیزې ګورې او دا د دوزخ مارانه ول وجنئ او د یار په مخ باندې اوربل راخور کوي چې په ګوګل کې مې اوربل وجنئ د یار په مخ باندې اوربل راخور کوي چې په ګوګل کې مې اوربل وجنئ او په مشینانو یې ښایستونه وخورئ په قاتلانو یې اتل وجنئ او د خودکشۍ قایله نه یمه جزمار مالونو پسې چل وجنئ. ډېرې زیاتې مننه.